بسم الله الرحمن الرحیم. دا ورور پوښتنه کوي السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم. زما کور په غزنی کې دی او وظیفه دلته په کابل کې لرم. زه دلته مقیم یم، دارنګ ځم او راځم همیشه، او کدا سوي چې یو وار زه وظیفې ته له کوره راسم او نیت می تر 15 ورځو کم کړی وي، زه به دلته په کابل کې لمونځ د مقیم کوم او که د مسافر. که یو ځلې ستا دلته وظیفه ده په کابل کې، که یو ځلې تا په کابل کې 15 شپې وکړلې یا تر 15 زیات، بس بیا دا ستا وطني اقامت سو. بل وارې چې بیا راغللې که یوه شپه که یې هم بل شکر وخت بل وارې که بیا راغللې که یوه شپه که یې هم، بس بیا ته مقیم یې. که 15 شپې که هم بیا مقیم یې، که 10 شپې که هم بیا مقیم یې. که چې تر اوسه په کابل کې تر اوسه دې په کابل کې 15 شپې نه یې کړي 15، نو اوس هم که تر 15 کم کوې بیا مسافر یې. او که دې یو ځلې 15 کړي وي نو بیا په کابل کې چې ته اوس راسې که در 15 کمې کوې که 15 پوره کوې، په دواړو صورتو کې ته مقیم یې. دا ورور پوښتنه کوي زما پلار 3 ودونه لري، هغه 2 ښځې زما د پلار سره وار یا وخت تېروي، هغه بله ښځه زما مور په خپل طبیعت په ډېر وخت بعد خپل وار تېروي. په دې کې خو زما پلار ته کومه ګناه نسته. زما پلار خپل ځان ته کوټه یا خونه لري، هغه 2 هلته ورځي، هغه بله نه ورځي، نسته مشکل نسته. یو ښځه په خپل طبیعت باندې خپل واری پرېښولی شي. یو ښځه د خپل حق څخه تېرېږي په خپل خوښه باندې، په هغه کې بیا خاوند نه دی ګناهګاره. سوده رضی الله عنها زموږ او ستاسې مور د ام المؤمنین د رضی الله عنها د نبی علیه السلام بیبي ده. سوده رضی الله عنها خپل واری و عائشه رضی الله عنها ته وبخشي، وی یا رسول الله زه واری نه غواړم، زما واری د عائشه سره تېروه. نو بیا به نبی علیه السلام د عائشه رضی الله عنها په خونه کې 2 شپې کولې، یو د عائشه خپل واری وو، یو د سوده رضی الله عنها واری وو. نو دا که یو ښځه واری په خپل طبیعت نه غواړي نو بیا په دې کې ستا پلار نه دی ګناهګاره، په دې کې کم مشکل نسته. اگر یک کس مسافر باشد نمازهای سنت بخواند یا نه؟ اگر در راه هستی در سفر، یعنی سفر شما سفر 2 قسم است، یعنی حالت سفر. یک شما از اینجا به مزار و به هرات و به بدخشان میری، از اینجا تا مزار در راه هستی، در اینمی حالت نخواندن بهتر است. یکی است که شما از اینجا به مزار رسیدی، اونجا در مزار در یک اتاق، در یک دفتر، در یک جا از 15 روز کم اراده داری. اونجا که شما از 15 روز کم اراده داری مسافر هستی، اونجا مسافر هستی ولی اونجا روز داری، شب داری. در اونمو حالت سفر خواندن بهتر است. اگر روزدار استفراغ کرد روزاش فاسد شده یا مکروه؟ اگر استفراغ به قصد نبود بغیر قصد آمد پس خو روزه را نقصان نمیشه. و اگر استفراغ قصدن کرد، به قصد کرد، به زور کرد، پس در اونمو صورت اگر به دهن پر شد در اونمو صورت روزه فاسد میشه. امید ولد بشیر مریض سرطانی، همه دعا آمین همه مسلمین. الله تعالی شفای کامله عاجله نصیب کنه و الله تعالی به شما هم و به دیگر تمام مسلمانان شفای کامله عاجله نصیب کنه. السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام. زه یو طالب د مریض لپاره طالب د دعا یم، الله جل شانو مریض شک، الله پاک دې ستا مریض ته شفای کامله عاجله نصیب کړي. پوښتنه مې دا ده السلام علیکم وعلیکم السلام. مفتی صاحب پوښتنه مې دا وه چې د فتارې عطرو استعمالول څه حکم لري؟ فتارې څه دي؟
فشاری چې د فشاری عطر استعمالول څه حکم لري مشکل نه لري فشاری عطر استعمالول شي دا یو اوازه ده چې خلک دا وایي چې په دې باندې الکحل ګډ دي او دا اسی اوازه ده کدا سوچ چې یقینا ته معلومه و چې الکحل په ګډ دي او هغه الکحل دي چې نجس شراب دي هغه صورت خو بیا د هغه استعمال نه دی جایز او عام په هر عطر باندې خدا نه وي ګډ نو بالکل استعمال ولا سي په دې کې شرعاً کوم مشکل نشته جائز دي استعمال زه دکاندار يم بل دکاندار ته هم ګرا کور لېږم او ورته مې ویلي چې ما ته به د ورځې دومره کمیشن راکوي دا جائز ده کنه بالکل کمیشن په معروفه طریقه یعنی چې په بازار کې یو شی معروف وي مروج وي د عمره کمیشن چې ته یو ګراک وراسته پر ګراک په سر باندې معروف مروج کمیشن اخستل جائز دی په دې کې کوم مشکل نشته سوال می دادی چې په خطبه کې درود ویل څنګه نه دی جائز د خطبه په دوران کې چې ان الله وملائکته د آیت کریمه ویل سي نو ناس ته خلقو ته درود ویل نه دی جائز ځکه خطبه په حکم د المانځ کې ده نو اوس که په المانځ کې امام دغه آیت ووایي چې ان الله وملائکته نو ته خو په المانځ کې نسې ته شاوخوا خوا ویلی چې یا اللهم صلی په المانځ کې نسې ویلی نو په خطبه کې هم نسې ویلی هغه امام چې ووایي د امام دا کفایت کوي البته په زړه کې په تصور باندې ویلی سي بل سوال دا دی چې د خطبه په جریان کې امام ولې ناسته کوي ځکه ناسته کوي چې دا بعض علماء نوشته کړي دي فقهای کرامو چې د جمعې ورځ باندې لمونځ 2 رکعاته کیږي دا پاته خطبه چې د دات هغه ماپښین د 2 رکعاتو قائم مقامه ده نو د ماپښین 2 رکعات خو پات نسته ماپښین مونږ خو 4 رکعاته دي د جمعې لمونځ دادي مونږ 2 رکعاته وکي د هغه ماپښین د 2 رکعاتو په ځای باندې خطبه ده نو خطبه کې هم امام چې کښینی ولاړ سي دا یو خطبه د یو رکعات په ځای سول دا بل خطبه د بل رکعات په ځای باندې سول